د یو کار د پاره نو دلته زدلته را چې کوم دا بهسا ډاکټران ناشتي بهسا انتظامیه دلته بهسا د 400 چکم ډی سي دی د 400 چکم اي سي دا بهسا هغه ته خواص کوم چې تاسو راشه پخپلو بسم الله الرحمن الرحیم قدرمن ولاردن د ډیسټریکټ هډ کوارټر 400 هسپتال مهتا او دلته ډیر زیات رش دی په هسپتال کې دننه د بالکل چټې د پاره ډیر رش دی کوم چې هغه چټ ورکي او بیا د هغې نه پس ډاکټران معاینه کوي نو هغه چټ چې کوم ایمرجنسي ته مریضان راوړي نو په هغې هم ښه کافي رش دی او رش د څه د وجې جوړ شوی دی چې دوی وایي چې مونږ ته لیټر شوی دی چې کوم مریض راځي نو هغه به شناختي کارډ چک کیږي د هغې به ویریفیکیشن کیږي نو په هغې باندې چې هر څومره وخت لګي په یو مریض باندې لکه څنګه چې د پاسپورټ په دفتر کې رش وي څنګه چې په نادرا کې رش وي یا څنګه چې په نورو ادارو کې رش وي نو زما په خیال حکومت عوامو ته سهولیات نه ورکوي او د هغې په ځای باندې چې څومره دا عوام ذلیل کیدی شي نو خپل کوشش یې دغه دی اوس موجوده وخت کې نگران حکومت ته پکار دی چې خلکو ته اسانۍ ورشي خو دلته هغسې پروساس پروګرام تازیر انکم سپورټ پروګرام په دفترونو کې او په هغه سکولونو کې او سنټرو کې کم رش وي کم چې شناختي کارډ په دفتر کې رش وي کم چې په پاسپورټ کې رش وي همدغسې رش دی دلته کې جوړ کړی په هسپتال کې او د دې وجه صرف دا ده چې دلته دوی مونږ ته لیټر راغلی چې بغیر شناختي کارډ به مریض نه ګورئ هغه که هر قسمه مریض راشي ایمرجنسی ته د ایمرجنسی مه ته صرف د چټ اخیستو دپاره دومره رش دی عجیبه خبره دا ده پی ډی ایم حکومت دی ټول تقریبا زیاتر پاټۍ په حکومت کې شاملې دي پکار دا دی چې اسانتیاګانې دوی عوامو له ورکي نو بجای د هغې دلته کې عوامو تکلیف دی چې نمبر راځي شناختي کارډ یو شناختي کارډ ته چې کې د هغې ویریفیکیشن کې بعضې خلکو نه شناختي کارډ کور پاتې شوي وي نو چې کله د هغه له چټ نمبر راشي نو هلته ډاکټر پاسېدلی وي دوه بجو پورې ډاکټر ناست وي نو بیا ډاکټر نه وي بیا به دې بله روز راځي که هر څنګه تکلیف په انسان باندې تیریږي پکار دي زموږ وزیر اعلی زموږ د 400 سره تعلق ساتي دغسې دلته چې کوم پاټۍ دي نو غټې پاټۍ دي نو هغه په حکومت کې ناستې دي خو د هغې باوجود عوامو ته دومره تکلیف دی دلته چې کوم ملګري مونږ سره ولاړ دي هغې نه په دې باندې پوښتنه کوو تپوس نه کوو چې آیا د دې حل څه دی دې اقدام ته په کوم نظر ګورې خو دا چې کومه دا ډی جی هیلپ دا نوټیفیکیشن جاری کوو نو یو خو هغه ته زه دا خواست کوم چې ته په ستور ګړوندې دا کوم یورپ ملک ته چې د اډر یورپ کې دانش ته یورپ کې ایمرجنسی علاج دته یې ته خو سانتیاګو دا خو هغه ملک نه دی کنه چې ته ما دغه کې چیر ته ځان سره کار دا خو له کلو نه خلک راشي او هغه هم د قشانت سرتور راغلی او هغه مطلب دا چې دلته کارډ وخی کارډ ته یو کارډ د پاره چټه اخلي ته د چیر کارډ بروړې موبایل نمبر بروړې پرون ما تخپل کالو شو چرالم دلته دا نن خو سرش نشته پرون چې کوم رشو جی دلته دونه خلکو ته تکلیف دی نو دلته تاسو حکومت خبره حکومتونه شته نه حکومتونه صرف په دې باندې نښتي دي چې را روان الیکشن دی ما ته به اوټ راکړم زه هم چې دا کوم خلک سروې کوي چې یاره اوټ بچاله ورکړ اوټ چاله مو ورکوي راشه دې خلکو دا ذلیل چې کوم جون تیری د یو کارډ دپاره نو دلته زه دلته دا چې کوم دا بهسا ډاکټران ناستي بهسا انتظامیه دلته بهسا د 400 چکم ډی سي دی د 400 چې کوم اے سی دا بهسا هغه ته خواص کوم چې تاسو راشه پخپلو A to Z کاردانه چې کوم حکومت کې دی هغه بس په مزو سور دی دلته چې کوم د تحصیل میر دی عبدالرو شاکر صاحب هغه ته هم چې د خدای مسلمان اوش خدای اج پریزا دا کړه راشه د هسپتال خلمو کا دې غوړو کې چې صرف په یو چټه باندې صرف ته کارت دی لازمی کړی دی پرون یو کس وی چې یو ګنټه مې انتظار په لاین کې وکړو او هغه چې دی هغه بیا مطلب دا ماته چې تا کارت نه راوړی تا سره موبایل نمبر نشته دا کوم انصاف دی دا ا
دغه ډیډي بند نه چې کار چا سره نه نمبر نه نه پکې دا خپل راغلي تکلیف لا ټیک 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 نه زنانم داسې د دنیا ناس دي چې چا سره کارونه نشته خو اغیله چټه نه ور کوي ځکه ول نه ور کوي چې اغی ته وي تاسو سره شناخت کارت نشته تاسو دلته کې علاج قانوني تور نشي کېدی نو دغه صورت حال روان دی په هسپتال کې په کار دادا چې زمونږ کوم د پی ډی ایم حکومت دی کوم چې په ناس دی او حکمرانی کوي نو دی له په کار دادا چې راشي دلته کې دا سیستم ختم کی واغه طریقې کار خپل کې کوم کې چې عوامو ته اسانتیا وي دا نه چې ته صرف د چټه لپاره شناخت کارت دا شناخت کارت به ریپلیکیشن کیږي دا غینه پس به بیا ته چټه ملاويږي نو دا ډېر نامناسب دی عوامو سره زیاتې دي پکاردار چې حکومت پکاردار چې حکومت خپل پاده سره اجازه کوارندل.